خانوس پدے لیب کے لیب ایٹ چکم دے پدے لیب کے بمنگا تا فائر وال لاکس چکم دی اغا بمنگا بیک اپ کو پوشوی دا از یاد یو لازمی لیب لیب دے او ٹاسک دے کلا ہم تا سو فائر وال کسی چلو شو یا سو پ کے سما ڈیفیکیشن کی یا سی چل ہم غا فائر وال دے سی چل کی گنا نتا سر جا لاکس پ بل جے کی پرتی بیک اپ کری ہوئی نو تا سو پتہ لگی چھ یار اوریجنل لاکس کم جے او او ان کیس اف you know emergency in case of this is your team rush ji aga ke tasu bia matlab dare ji aga live lap chikam di lock chikam di aga the access call wari no the firewall the lock chikam di da mango backup ko the ftp of the scp scp protocol pa through bande da bus tasu wain ne dwana audi ji da sato ftp ji da file transfer protocol de they of the sc come the sc ACP is a better design for a one-time transfer between two computers in the same network. The stand was not bad. Secure copy protocol. Secure copy protocol. The FTP is a page in FTP, you know, file transfer protocol. Now you come and they're... Are you going to see my راځي په دې باندې سٹارټ وال له خیر سره خان اوس بمنګا فایروال لاک سی دی هغه بمنګا بیک اپ کاونو دیس ګار بوک جوز داس من بٹ دی ڈیوائس ورا شو ڈیوائس کی دنا مینجمنٹ ورا شو مینجمنٹ رالو نو دی ټول نمبر کی اس کا خبر دا کنه چې دی ٹائم نه لای نه دی ٹائم دا نوٹ کې دزن سره سی دی له وزو اسی سنیپ شاٹ وا سماج دما سره جی کپیا پکار را شي کنه اس خیر ګار بوک زو دی ټول ڈیشبورڈ لوگو ٹو پاس میں پوائش ہوئی دے بنگا ریسٹ مینیمائز کو نو دا ٹائم چ دے دے وس کا تاس خیال ہو کہ دکنا دا پ ملٹری دے دے ملٹری ٹائم زون میں پوائش ہوئی دا 24 آور سسٹم کی چی نو مں بھی بیلا رجلتا او چ کلا منگل ترا لو مں بوس را شو سکیجول تس کی بڑا پیر وا دم رہا ہٹ شے دے کنا ودی کی بغیر زی پوائش ہوئی دا جدا ایکسپرٹیز واری بھلے کہ جدا جدا خبر سرٹیفیکیشن بھلے کہ دنیا فائر وال دس یو شیئر ہے کنا بھائی چھ دا یو از دا کو اوری نو دیٹس اٹ مین یو ڈن فار لائف مین یو گڈ فار لائف یو ڈن فار لائف یو گڈ فار لائف او ایشوی دس یو قسم نارے تو اس کار بوس وہ کو منگا دلتا تو نمک کے لگتا تے اس منگا بیک اپ ٹریفک لاکس او لاک ٹائپ چې کوم دغه موږ نو می ٹریفک وي صحیح ده دا غینه بعد به شو په دې سیکشن کې دنه موږ دا ټایم چې کوم زموږ سره مین مین اوکے نو اوس په هغه موږ هوس خو موږ زړه له هم دا ټایم چې کوم دغه ډیلی لکه هر ورځ بده په سټه باندې دې بیک اپ کوي نو موږ کارو چې موږ د سحر تکار نمخ کې پوښښه د کار نمخ کې به موږ دغه ټایم دی کې ورنه او اف ٹی پی فایل ترانسپورټ باندې به له کوم ته موږ وځي کې هغه کوم سره آی پی ایڈریس کې موږ کریټ کړی 168 50 10 پوښښه دا زموږ سره هغه زموږ سره 4 چې کوم دی 21 اف ٹی پی دی پوښښه اف ٹی پی 4 چې 420 او 21 چې کوم دی دا اف ٹی پی 4 ته صحیح ده پات زمو سره چې نو نشته یو سره کا ار یو سب پات چې دا کېږي چې دا سلیش چې کوم دی سب را پاره راځي سب دا سب را پاره راځي مطلب اني سب فولډر چې کوم دی یا کېږي چې هغه را پاره راځي نو پاسورډ چې نه ول مو ور کوچی پالو الټو پالو الٹو بیا موږ انیبل کو پیسیو
پیسیو موڈ چکم دے منگا نیٹیو کو دا ویس کرو منگا کمیٹ بو تا سو ہومر در کو پیسیو ستو ہی خان ایکٹیو پیسیو ستو ہی سی جو دس سو ہومر کر دغه وګورای پیسیو او ایکٹیو ستو ہی تک جو بده باندې ما ډیر شی ویڈیو گان وخت دی او موسٹلی ویڈیو گان کی جن ما بده من گپ شپ لگا لے نو بیا د تنه ما دا سو ہومر شو پیسیو او ایکٹیو دوار کی ایون دا نیو میرا تم میننگ در کی واز دس دس ہوم ورک شو سیلم نو اس مونگا لاجو مانیٹر د دینا بعد کی مگ بو بور التا بچی کو پوچ دے بھائی جان کار شروع کنا نو اوکے نو پر میرا بعد مونگا اس کرو کو بلڈ شو مانیٹر تم مونگا مانیٹر درال دم گو سسٹم درا شو سسٹم کم دے یارا سسٹم ہیر سسٹم بھائی جان تم گنا کل جی منگا ہم سسٹم درالو ڈل تب اس کار منگو کو جی ریفریش کم دے سسٹم منگا 10 منٹس 10 سیکنڈز کی ریفریش ریفریش منگو یعنی مجھے وہ دے انفارمیشن جی کم دی یو آر آل فلٹر زمونږ دلته موږ اوس یو دی اوس دلته چې دی 23-30 دی که نه دغه 32 پورې تقریبا څه پورې وکړي لاکس وکړي جنریټ کې سي نه نو که تاسو وګورئ زمونږ سره دا موږ فایل لاکس چې کوم دی هغه موږ کریئټ کوو او بیک اپ چې کوم دی موږ هم وروشتو ایف ٹی پی جو کم سر ددی نما کی جمنگ تاسو ویلا سکیجول ٹائم منگ اور کو منگ ہوسٹ نیم ہم اور کو کم ہوسٹ بدا ایف ٹی پی وان دی لڑکی ایزی بہت نو خیر بدی ب فردر بیا نو رام گپ شپ والا کو پوش ویدا خو ان شاء اللہ منگ شروعات واغه سودا خو سائبر سیکیورٹی لیول 2 کلاس ہے نو دا ان شاء اللہ تاسو بیا 3 تر شی 3-4 کوشش دا کو جمنگ دی رو رو انٹرمیڈیٹ ورخی جو برابر باندې بیا پاگی کہ نور ہم ڈیف انالائز چی کم دے انالائزیشن چی کم دے اب منگا کو انشاءاللہ سیدا نو زان ٹون ساتھی او دا خو خیر دن دے مخو سیل دو غب بند کو منگا اس منگا دا نیٹ ورکنگ ٹاپک سره چی نو منگا ان شو نو اس نیو نیکسٹ ٹاپک چی کم دے انشاءاللہ غب منگا شروع کو نو زوس گورا مجب کلاؤڈ سیکیورٹی باندې ٹاپک وکما او کپ سیکیورٹی اپریشن فنڈامنٹل باندې خو موسٹ لائکلی کلاؤڈ سیکیورٹی فنڈامنٹل باندې بوکو دا سیکیورٹی سائبر سیکیورٹی لیول 2 چې کوم دی دی واس منګا مخکي کم اولنۍ سیکشن چې زموږ سره کومه سایبر سیکیورټی فاونډیشن دا دویمې سیکشن زموږ سره نت ورک سیکیورټی دی درېمې چې دی زموږ سره هغه کلاود سلورمې چې دی سیکیورټی اپریشن شي دا یو کمباین دی دا موږ کمباین کړی دی سایبر سیکیورټی لیول 2 ته نو دا تاسو یو قسم انډرسټینډینګ درکئ چې یار موږ دا دسی دنیا شے انڈرسٹینڈنگ بھی پاگے کہ دنیا شے زمین سر چو ڈی ایچ سی پی ہوں گا سنگا کانفیگر کھو او ڈیر شے انفارمیشن زمین سر بکی سرٹیفیکیٹ بکی منگو باس پاگے باندھی ہو کو ملیشیس ٹریفک چکم دے آگا منگا مطلب دے چی مانیٹر کو اینالائز کو مالویئر چکم ہو اینالائز کو منگا فلٹر منگ کریٹ کرو پالیسیاں منگا کریٹ کرے منگا تا آگے کہ دن بیا نور ہم لگیا ادل تا سرٹیفکیٹ چی دے کریٹ کو خپل سرٹیفکیٹ یو کریٹ کو ور یو کو سرٹیفکیٹ یو ریووک کو ڈسیبل یو کو انیبل یو کو دمرا ہر شم انگو زماس بیر دی بدی دماغ ان ٹاپ اف مائی ہیڈ ہو دمرا منگا وکڑو امید دا کو چی دا سیکشن 2 چی کم دینو سکسیسفلی کمپلیٹ شو او دومره پوری تاسو لوګو دې صحیح زده کړی او مطلب دا راځي چې لکه دا ګوره تاسو به یاد اوس بورینګ دی دا بورینګ نه راځي بای دې ته بزان دی لپاره ټایم ورکې دا لیبونه چې کوم دي کنه دی لپاره ټایم ورکې دې دې بزان پوها کې کبیا هم تاسو سټرګل یار زه فایروال نو ته نه ملایږي چې چلو کوم نور فایروال دنیا شې ملایږي وو کانټاکټ وکړه ان شاء الله ګپ شپ بیا ولا کوخه بیا به وګورو چې یار دا فایروال کوم ځای کې چې موږ تاسو फायदा کو تاسو انسټال کولای شئ د ټیسټ لپاره هم د دنیا شې فایروال کمپنی چې کومه اکیډمي کنه اگو تاسو ایون لیبونه هم دسی لیبونه هم پرووایډ کوي سینا فری اف چارج نو هغه تم تاسو وګورئ او ان شاء الله چې بیا وګب شپ ولا کو الله په امان اوس مونږه سیکشن 3 ته انټر کیږو.